د پبونه تر نوخاره د جی ټي روډ د ناقص او خراب حالت او د هایوي پولیس د عدم دلچسپۍ له کبله هر ورځ قسم روډ حادثې کیږي. اوس سموده وړاندې په میاشتو ټول روډ د جوړېدلو په غرض کنستې شوی خو چې کله ډېره موده پس روډ جوړ شو تارکول پرې واچولی شو نو د څو ورځو د ګاډو د چلن نه پس ټول روډ بیا موړې شو او کېناستو. بل خوا هایوي پولیس صرف د جی ټي روډ د پاسه چېرته د یوې ونې لاندې صرف دې خبرې ته ولاړې چې چېرته غټ ګاډي راشي ودرېږي او ګپ شپ او ښه بده ورسره وکړي. همدغه وجه ده چې د جی ټي روډ د ناقصوالي او د هایوي پولیس د عدم دلچسپۍ له کبله هر ورځ د روډ پیښې مخې ته راځي. د موټر سایکلو بغیر د هیلمټ نه ون ویلینګ او په جی ټي روډ د وړو لویو څاروو چلن د حادثو سبب ګرځي. نن د نوخار پولیس لین خواته په مین جی ټي روډ د یو طرف نه غوا په روډ را روانه شوه او بل خوا وړېده چې ناڅاپي موټرو والا او بیا موټر په موټر سایکلو ورغې. د غوا ښکرې او خپې ماتې شوې او موټر هم ډېر زیات خراب شو او د موټر سایکل والا هیلمټ په سر نه و نو هغوی هم ډېر خوږ شو او موټر سایکل یې هم خرابې شوې. په دې موقع د 1122 نوخار ټیم راورسېدو، زخمیانو له ملهم پټۍ وکړې او پوره 40 منټه موږ په موقع ولاړو خو د هایوي پولیس هېڅ څه پته ونه لګېده. نوشیروان عادل، ملکن ټي وي، نوخار.